ځان لاندې را شابه ته ما ته ځان لاندې نو خای چې ته سړی که ته ښځې ته ما ته پرتوګ باس شابه خولې شه مړې نه خوله دې بنده که دا وخت کولاوې تا باندې څوک د هغې نه شي منډلې مړې هسې ګپ لګوم راځه میچ پلې کا میچ پلے کا میچ پلے کا چھ غندہ بانی خلق در سم کی رازہ مڑے نو تا پن سو گلونم نشی منڈلے وچ غروس خبر تا پن وچ سو کی منڈلے سا دونا دا وٹے گائز لائف شیئر دی بند نہ گزا پل پلیاں مغولو دل تا زم دا پختانہ کم شچ دا پل پلیاں بانی پچائنی زمانے زان وخی ڈبل ٹیپ تا زور ور کئی ڈبل ٹیپ تا زور ور کئی دوستاں ڈبل ٹیپ تا زور ور کئی پجبا ور سر نہ پے دو پھلو بگے نا دل تا خدا پنیشمنٹ پسوڑے سپائی رنڈے پنیشمنٹ پسوڑے پنیشمنٹ پوینڈے ایم ڈبلیو ایم مڑ تا نہ دا فالو بیک نہ قربان شر وئی دا خبر دا فالو بیک کم دسی والے پوش خو سپورٹ کا قربان ٹول ڈبل ٹیپ دے سر ڈبل ٹیپ پلس زور ور کی گائز ڈبل ٹیپ پلس زور ور کی ڈبل ٹیپ پلس زور ور کی گائز ڈبل ٹیپ پلس زور ور کی ڈبل ٹیپ پلس زور ور کی ٹول دوستاں ڈبل ٹیپ ٹول دوستاں ڈبل ٹیپ دا والے فالو بیک ہاں فالو میکی ڈبل ٹیپ تا زور ور کی دوستاں ڈبل ٹیپ تا زور ور کی ڈبل ٹیپ تا زور ور کی ڈبل ٹیپ تا زور ور کی فالو میک اے اے راتیا ڈبل ٹیپ گائز ڈبل ٹیپ گائز ڈبل ٹیپ گائز ڈبل ٹیپ ما فالو کا او کے احمد تے فالو چیک کا اے الیا سوال جواب سوال جواب فالو نہ دی ورکڑے دی سو نہ ور کی احمد تو ز فالو کو مسوری سوال جواب دنرانو ایڈی پرانو دنرانو سوال جواب دے ودا گیا تا پوسو کا چھ فالو دی کمیا پر سو نہ ورکڑے دی تھینک یو اے ڈبلیو ڈبل ٹیپ تصور کے دوستاں ڈبل ٹیپ تصور کو علیشا سوال جواب تو مات دا ویا چستا به پشتیج باندې کوس ورگاو دره تو ویا دا اوت شاسا بتا رتا دی وهلا او کنا نا تما تو ویا چتا به پیر منډی کی کوس ور کولو تو سرا لتا ټیک ټاک تنا سے رشتہ تا خو بیگو می استعمال ولا کنا بیل به دی بیگو کی شوته ور کولو بیگو کی خو خوندو نه کړلو بیگو کی خو کو زور شو لو پاور کولو ور کولو اوس دل ترالی اوس په ټیک ټاک کی ور کې لګی توبہ توبہ گائز ٹو ڈبل ٹیپ ایم ڈبلیو ایم گیم کے لیے میں گیم پکڑ رہے ایم ڈبلیو ایم گائز اے ڈبلیو ایم پلیز ور کر لیں گا ہمارا سیدھا سیدھا جواب را کو مازغرا لگا ڈا ہم مضبوط کی مو ہم پتہ کی مر سر ہوا سو شے دمی خیوال کوسو سو دمی خیوال کوسو ویلکم میکتیس لیول ویلکم خدے بندگانو خدے تو گور ڈبل ٹیپ کوئی ہے ڈبل ٹیپ نے کوئی بس غلی غلی گوری ہو دشی ہم موبائل نے یوز کرتا کہہ لے ڈبل ٹیپ ڈبل ٹیپ تا تے پدی اوچ دغه باندې سوک سکے چی ڈبل ٹیپ پہ تا کہ تا سر اوچ تے تا سر غٹم نہ دیکھنا دو گوتے دے سر کھول نہ کہ بس بس ٹول سر دو گوتے دے ٹول سر دو گوتے دے طاقت دے پاس پاس جڑاؤ نہیں مکئی گا پاس پاس جڑا گانی مکوا پاسا پاس سپئی جڑا گانی مکو سپئی پاسا ولی ډیر خلکو جوړولی ډیر خلکو جوړولی لکه دمه پکې کوا کنه خدای دی وا دمه پکې لګه کوا کنه خدای دی وا لګه دمه پکې کوا کنه د کوس له لګه دمه مور کوا کنه ته ولې بيخي د سره دمه نه ورته یا زرغولی دا خو له په دا بیا سره خاص ته ولې بيخي د سره دمه نه ورکه کنه لګه دمه خو سره ورکه کنه ته ولې بيخي دمه نه ورکه کنه ته ولې بيخي دمه نه ورکه کنه دی مارې تکې دی مارې تکې اګه مهمات گائز ټول ډبل ټیپ د سره کې لایو شیر کوي اے ڈبلیو ایم اے خنجرې ستا اے ستا خو خوده قسم یې زه په وچه غیمه په خوده مې قسم یې ټوک درته پېنه لګوم خزا ولا کنه